पदसी चल शोए दे दादा से बीमारी का बाबा दादा कले कले बीबी आई कीगी खालिदा तो वर्षा तो गाड़ी बंदू बसु का चिदे अस्पताल तो भूजू दिखने से लिमा अदर रहमान बाबा यो शेर दे वो अकल मगवाड़ बख्त वो गवाड़ रहमाना अकल मंद बख्त और गुलामान रहमान बाबा उखियार सड़े हो मशाला خو مونږ په دې لږ عقل باندې پل ځان ته کامیابۍ تخته رسولی شو ستاسو خیال دی نازلی زمونږ کامیابی یقیني ده سل فیصده ځکه چې د مینې د جال کوره کې ډېر تنګ وي وړوکې نه وړوکې میتیم نشي وتی بس نازلی زه یو ښه ژوند تېرول غواړم او د دې دپاره ښه ډېره پیسه پکار ده داسی اگانا چی تا کارون خزانه دا هاو زما یکین دے چی دا دے چای بی باب زما گو تول رازی نازلی که دار دا گر مفادا گو گنا نو مزی با گو مزی خطر پا کشتا خواو سلبنا بیلو آسان کار ندے مغلو تا خیبر نیول دی زهر کس مرس کا غستو تا تیاریم نازلی ما ځان نه رستو مګړه او بیا تو خو زما د سوچ د دندې هغه غشی چې رسا د ښکار په زړه کې خښیږي انجی مزدوران خو ډېر یریدلی دي او د ونو د کټۍ نه خو بیخي ښکاري شوي مزدوران کار نہ کئی مال غفت لکھی گی اور ٹیکہ داران دی چھ بھما خیر آگشتی ہو دا بیٹیا دا خبر ثابت شوا دا غریبی چھ کم لگنا دا لور پلا دا چھ مزدوران تا دا ما شما لگو شیو چھک کیا ترپاوی گی کنا دا پخپولا بکار ترازی بیا چھ دا بسو کی خان جی مونگا خوڑیز جات فکر کیا چھولیو تاسی ڈیوٹی لگا پبھی خکا ہوئی کونو چی دا مونگا دیا شانہ وار سوک کریں ہاں جی مونگا پارا سوک کم دے پھر اللہ گودام نا مالو لے گا رنز نیمہ پس پا گونو چی مونگا سپا کار دی زی ور زی پر دے رکھتا خان جی میڈم هغه صرف لیدلې دی نه یې ورته نامه ورځي او نه یې ورته ځای معلوم دی نازلی دا ځینې خلک ډېر زورورې کنه د سترګو په لار راشي او ای په زړه کې خښ شي دا خو ده خو شپ شپ ورته مه کوه ډایریک ورته د مینې اظهار کوه ولې چې نن سبا څوک دومره په اوږده نه راتاویږي دا خبرې ستاسو په ښار کې اسانی دي نازلی خو په کلي کې د فولادو ځیګر غواړي हेलो मैडम द पता सो शु आर यू ओके जटी की मां राजा ची क्लास तजू ना वक्त कीगी चाची ने रचे तो चाची ने बच्ची खादशी मोनी सलीम और अदम मर गई تا هو رزق وخت په تاب نه نو نسولې نو به نو نسولې
نروره انسان د انسان په کار راځي د دې په ځای که څوک بل څوک وي تاسو سره به یې همدا ښېګڼه کوله نه خورې هر انسان داسې نه وي ما سره یې په هغه ورځ په هسپتال کې دوی کومې منډې والې دي هغه به زه هېرې نه کړم او پیسې هم خپل لګولې دي اوهو کاکا جی دا تاسو څنګه خبرې کوه بچې هغه پیسې دلته کوم چې انکارونه کوي زمونږ د ټولو غریبو روره اوس موږ د نور خور په رشته کې تړلي شوي وو او دا د احسان خبرې ښې نه ښکاري ترور مې ټیک پی کاکا جی لورې کله کله موږ کر راځه زه هم یوازې یم خبرې اترې به کوو وخت به مو ښه تېرېږي ولې به نه درځم چاچی پتم ما دوکا چې کله کله وه راځي مانو ستا په خوله کې بله خبره شته هر وخت اور مړه پرېږده سړیا د مازغه دې راله خراب کړل السلام علیکم حیدر خان وعلیکم السلام دل وطن جوړ تکړه دلبر لاله دې بخیر یله که مانو طبیعت دې څنګه دی دلبر لاله چې دا اور نه وې نو څومره به ښه وه و زما نیکه چې اور نه وی نو دا اخلی پخلی به پسه کوو دا درې ټایمه چې د شکور نه خپې راته وای او دا ځان مری پورې راولي نو دا هر څه پسه پخیږي موړه به خوري وایه که نه دلبرخانه څنګه راغلې حیدراب مشر خان پسه راغلو ما وی چې هغه سره میلاو شوم کوم ځای دی هغه هغه خو لږ ځنګله پورې تللی دی بخیر بخیر د تریزیا بخیر آغلی ولی کاکا جی کور نشته سا
मलिक मामाला तले दे गपला वैसे तो मास होता ना मुन्ना पास पराजो लदरो सपोरी ने दरावले तो हो के ना कना अच्छा गुप्ती हा औरत दा नेशनल में माने सुको चेडेर पकोला मरते होता पा मा खावे अबल औरस खहा दाही नुन जरता जत्रोरो दाही जिमुंगा अस्पताल तक बोतलियो नुसे कई हा औरस पले खसान केश कैसा दाते सिंगा खबरी के तो जिया कला ता सवालता कला हुई दिलता ए दत्र लुरे चरता दा किसा सोलोरा होने दा सिकंदरा फुले बाबा खजा सही खबर दा चे इल्जाम लगी लुडुम बेबे बन तर घूर ले गई दाजका कितना जमा तर ले ओ पेगोर होम तो प्लार रूर ना पस तरबूर तकेगी ज़ारत दुआ का ज़लदल तनास्त में ठीक शो संगे दिल बरा उमा गशान संग चिता प्रेखम माने भी प्रेखे खुन सिबरा ने जुदा के खुतारा तो वाया तो दिल तक सके दिल तक दिल तक देर सुकून दे कलम चराशम नो ये जुन्त राखे में लिकम शी जबदन ओस लाड़शम